پدې باندې به ان شاء الله به خبر کوم خو د خپل موضوع نه نوزم زکه د ابو محذور رضی الله عنه واقعه سو جمعې او درول او پاتې بشوا نو حضرت بلال اذان خلاص کو محبوب میول تاسې आवाज راتلو وړي خوږ आवाज حضرت علی کرم الله طلحه توي رضی الله عنه تعالی ارشا دې ما شومانو کې هغه ما شوم راوال اچ طلحه ورغه دې منډ کړې ما لبس زارا کی ما بوخی فلهذا زان ابا سما طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ میں سرداری کو ننتوی اے دا اللہ حبیبا ما شمان لار المنڈی کرلے ورتوی زما ٹولو ما شمان سرمین دا محبوب سوئی گوری دے شفقت کمال تا گوری کلچ دے الفاظ کلمات ما شمانو ورے دل ابو محذورا مخرا واڑولو وی زما اذان باندی زما پا کلماتو باندی زما د بلال سرا د آواز مشابه کولو سر با ما تا سرداری کونین سخوینا ما تا بس زان راکی و تلحا بیدر سر زما ورطوینا ننا محبوب علیہ السلام و سلام دا مشرانو قدر کئی او پا کشرانو شفقت کئی ابو محذور پا مندر آغے سرداری کونین تا ادری دلو محبوب علیہ السلام تبوس کی و ابو محذورا دا اس چ بیانو دا حافظ جلال الدین سویتی رحمت اللہ علیہ بیان کرے دا مخی ما بیان کرے و اغد امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ بیان دا زوز ما بیان کرے ننے وہ رہی زکا بعض وقت کے واقعہ پا مختلف و انداز سر رازی دیوی و ما شما اے ما شما اغا کلمات چی تاویل اغا دوبارہ بے ما تو آیا عزیزان و بعضی وقت کی اذان نباد اذان پکار دے نا اذان نباد اذان شدا اذان نباد با اذان نکے لیکن تعلیم دے پارا زمان دا استاذان چھدی ما شمان لے تعلیم ورکی نو سکی اے ورتوی الک شاب تس تب سنگ اذان کے ابلوی تب سنگ اذان کے ابلوی تب سنگ اذان کے نو دا دا اذان حیات دا استاذان نو لزدور اس اذان نکی گی دال عجیب خون کئی او عجیب خبر دا دا حافظ سے بلکلی حافظ جلال الدین سویتی رحمت اللہ علی ہم مبارک دیر عجیب نکتہ ذکر کرے دا دیر عجیب ادھر طبیبیم رستو حافظ جلال الدین سویتی رحمت اللہ علی فرمائی لی دی ابو محذورا رضی اللہ تعالی عنہ ادرے دلو ورتو اے بچوڑی اذان تاو کو ورتو اے او اذان ما کرے دے ورتو اے بچیا دا اذان چکم کلمات تا داغی دوڑان دیویل و بچیا کدر تیادی بیرات او آیا و بخت ورا و ابو محذورا استاد شان نلوگے شما سبختور انسانے و سگلالے انسانے و سمرد لوی شان خاوندے ات کالو دنہ کالو میں اس کی ستا عمر دے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی اذانو کا ورتوی دا سے اذان بکو ما چی سنگ میں اورے دلے دے ورتوی اما غرنگ اواسر آزانو کا ورتوی جازت بوی اسی نچ تما تسزار آکے ورتوی ننانا ستا اغا کلمات مرا باندے خواگ لگی دل اس بمرا باندے خواگ لگی گی و بچی ازر ازر ہو آیا اخو بلال برچت باندے والا ردے اغا نکتہ دادا بلال رضی اللہ تعالی عنہ میں پچت یو گڑ باندی وی اللہ اکبر بل گڑ باندی وی اللہ اکبر زبر چت ما اخی جو چی زبر چت اخی جما او د بلال پشانت منڈی او آما سبحان اللہ مالا د بلال پشان باندی اذان بکو ماما بر اخی جوا و عزیزانو وڑو کے ابو محذورت ہوئے
برابد سوک نسی را اون غرزے گے ور تویز بے پا من من باندے منڈے واما خما برچتو خیجوا سیدنا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ تمہیں محبوبی شارکی و عمر پوک باندے ادرو برچتے ورو خیجوا اللہ اکبر ابو محظورہ میں برچت باندے خیجی او برچت باندے غگنو باندے لاسک دی اللہ اکبر لاندی ما شمان ور تگوری او گور دا کشک دا منگم کڑے کشک دا او برچت دا خطر دا عمر سے پوگا و خطو سمرا بخت ور ما شم دے سمرا لوی شان خاون دے ابو محظورہ رضی اللہ عنہ چھ برا اذان کئی لاندے سرداری کونین میں پجمعت صحابی کرامو کی ناستے حلقہ جوڑا دا ابو محظور اذان کئی اللہ اکبر اشہدو اللہ الہ الا اللہ بلال خوب شنشو ادا کولے بلال بسنویلو دشن پزیبان دے اگر دیر خان دا سروی اشہدو اللہ الہ اشہدو اللہ الہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ اواسر میں سرداری کونین پجڑاشو صحابی کرامی سرداری کونین تگور ابو محظورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آزان خلاص کو کلچ لاندی را گئے سرداری کونین مبارک میں اماغا رنگی جاڑی او وہ حضور پاک علیہ السلام و سلام دا مرحمت و شفقت لاس پر آتا و کو غیق مبارک کی نولو بیووئی یو زلتیز ہوئی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم ابو محظور سمر بختوری کسو کی دی منڈے والے ابو محظورہ استاد جبین ابو سوطل خوچ کل زماد محبوب دا عاشق عدد تے اکو زماد محبوب دا عاشق دخلی جرشوی کلمات پخپل شنڈ راوستل ندو کسونا اللہ دا محبوب غیگی ترا ارسولے حضور پاک علیہ السلام ورتو فرمائے ابو محظورہ تب اذان کے خدا اذان سنگا ورتا پادشو دا اذان ورتا سنگا پادشو اگا کم ملگری چی دا تب وینا کرے و چی دا ابو محظورہ رضی اللہ عنہ واقعہ بیان کا الحمدللہ لاکھ لاکھ شکر ندی زد اخبول مرگورو ندیر زد خوش آلائیم ماتا سرون مرگری وی چی پلکونو خلق زمان بیان آوری نو یو بیان آوری دلی یو دا بیان نا اگا نقشہ اغسطل او سینکی اچول و پاگی زندگی جوڑاول اللہ دی زمان دا ٹولو زنکی اغمین او محبت راولی ابو محظورہ دا اتو کالو عمر نبی علیہ السلام مبارک دا مکی مکرمین و پسیدہ لندو کی دیتا اس طرح گنڈوں سشیدہ سشیدہ تول جواب راکوئے گوارے خواہ ما تے عمرگری خبر اکولے مولی سے مال جائیں وزی جا تصویر بانے دا خلقو گورم نو وی دا ار جمع رازی مال دا ار جمع رازی او یو خدا دے چا کم بالمان رازی رنو گولے تاستا ال تا خدے انتظام کرے ما ندے کرے زس پے کار شیم اے شیم نیم تا تاستا اس عمرگری اوڑم راوڑیو سمرگری تاسلہ دا دیل جمعی دا ورز دا انتظام کنے کم بلمان پاگ جمعہ کسان کم روٹے پادشو زمان زنانا خپا ویٹولے لنے اوڑا دا کول ماتوی وی کسان پاگ جمعہ کم ورطا ہوا آیا چی تاسل دا آقا ملمانے تحدیث بن نعمت درتا ویم تحدیث بن نعمت درتا ویم کلمت دا ثواب دا پارا تیرے کہ چھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ خیر دے مخالفین دے پزد و عناد ناخلی دا خودے دا رضا دا پارے خبرکم تاس ملمانا چھے دل ترازائی پا خودے قسم دے تاس شکم مینہ راولی دا ثوابین بیگا سیدان مبارکان راغلی سادات تھی
ټول د تر زامن د بچی سره ثوابی هغې علاقې نه د شپې او راغلي په هغه چانچۍ رکشه کې راغلي خواران یخنۍ تکلیف بیګا و پرون یولس بجې را روان شو بیګا سه شپږنی مې سو بجې وچ را ورسېده. بهر حال ساداتو تاسې ته هم وایم کلیوالو تاسې ته هم وایم راغلو میلمنو ټولو ته وایم یاد ساتئ زما تعلق سیاسی تعلق نه دی. د خدای په ذات مې دې قسم وي که موږ سره څوک مینه کوي زما د شپې دعا دا وي چې الله ته ورته بدلې ورکا. نو زما یو مؤمنې بچی خوب لیدلی زما یو مؤمنې خورزی او ریرې خوب لیدلی چې د چې آقا صلی الله علیه وسلم مبارک دا زموږ د فقیرانو جونګړه کې دا د کمزورو خلقو په جونګړه کې وایي محبوب علیه السلام روټۍ ته راغلی وایي تا ورته په لاس اوبه واچولې ټولو وایي الحمدلله. وروڼو ما سره که مینه کوئ ان شاء الله حوض کوثر کې به بدلې د الله نه غواړو. که زه در سره مینه کوم حوض کوثر کې به ان شاء الله دا مینه د جنت د تلو ذریعه وي. نو میلمنو چې چا دا لرې ځای نه راځئ نو تاسو موږ سره دا احسان کوئ ستاسو در سخان باندې الحمدلله آقا مبارکم تشریف فرماو. دا په چا موږ سره سیاسي لیډر راغلو چې باندې پوټو نه غواړو راځئ موږ درته وایو چې رونو چالم چوټ ورکوئ استخارې باندې ورکوئ ورکوئ اوټ خامخا به ورکوئ ګدا جمهوری نظام دی دوی اوټ به ورکوئ نو په استخارې اوټ ورکوئ مشر انتخابول دا همداسې مه کوئ چې په توکل روان. بهر حال سرداری کونین چیرته لاړو جواب وکړئ چیرته لاړو واپس چیرته لاړو مدینې طیبې ته چیرته لاړو چیرته لاړو مدینه طیبې په طرف باندې آقا روان شو. مکه والا ورته وی اے د الله حبیبا اغه خلقو چې بد پسی توري ګرځولې اغه خلقو با چې دی پسی غشي ګرځول اغه خلقو با چې بد باندې د کانو باران کولو اغه خلق نن ناسي ټول په جمع باندې جاړي اے د الله حبیبا ته چیرته ځې موږ دی چال پری خودلو چیرته ځې اور تو ہی مات انصار زڑو نہ راکڑیو او انصار ہوتا زد محبت زڑو رکو ما مکستا سی مبارک شا او ز اغی خوری تزما کمی خوری نچی ما تا سی تد ایمان ڈالی دوبارہ روڑا ز ال تزما مکی وانا خزم جاری ما شمانم جاری دی دوران کی سم شران رالل عزیزانو د بازی مشران اسونه باندې سامان تړلې شوې دی یو پاغي کې ابا سفیان رضی الله تعالی نو ابا سفیان په جړا شو والله چې کله لاس په لاس مبارک د رسول الله کې وتلو بیا هغه زړونه د محبت زړونه وګرځېدل ورته وی وکاکا جی ته کوم خوا روان یې دا خو اسخر مبارکم دی ورته وی اے ورار جانا سکوم په هغه مکه کې چې تا ګورم نا زمدر سر زما ورته وی کاکا جی تاسې مزه انتظار کوئ تاسې څه کوئ دې دوران کې سو کسان رالل ورته وی یا رسول الله موږ د پارا د هغې کلماتو د پارا د چا انتخاب کې چې څوک بھی الله طرف ته خلق را بلی محمد علیہ الصلوۃ والسلام مبارک اعلان کو سشستا سے ابو محظورا مشران ناسی لوی لوی خلق ناسی سردار کونین دا چا ابو محظورا را وستلو ورتوی دا ابو محظورا دے دا خو ماشوم دے ورتوی اے بچڑیا تما دمکی مکرمی مؤذن مقرر کڑلے صحابہ کرام ټول مبارکان ګوري ابو محظور انتخاب د ځان د پارا جاری وی خو یو رضوا ورته وی ابو محظورا تب اذان کئ ستانه باد بستا بچی اذان کئ ستاد بچو نه باد بستا بچی اذان کئ
مانا داستان وسی او بیا محبل سلام فرمائل ستا خاندان دا پارد مکی ازان در پاتی شلو بلال رضی اللہ عنہ پا خنداشو وی خاندلو وی خاندل او بیویل الحمدللہ الحمدللہ چاور تغیلی بلالا ازان ڈیپ ڈی در نلالا وی تاسی سب ہوئے گئی مانا ابو محظور اب پا مکہ مکرم کی ازان کئی بیت اللہ بگوری او زب مدینہ منور کی ازان کم جناب رسول اللہ بگورم زب یو خوا دما شقی نام اخلما او بل طرف تب دما شقی زیرت کو ما و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درود شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی اللہم صلی و سلم علی النبی الامین اللہم صلی و سلم علی النبی الامین اللہ جل جلالہ دستاس و زمون در طول و حاضری پخپل بارگاہ کی قبول و منظور ہے الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم اللہم اعنی علی ذکرکا وشکرکا وحسن عبادتک اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم الہ العالمین سمر علماء عوام و خواس اللہ دلری نزدینا گوانڈین مسلمانان چی سمر راغلی دینا بعد دا بیانات اس اوری دی دنیا گڑ گڑ کی مسلمانان اللہ کریم امنگ ٹولو تا دا بلال حبشی رضی اللہ عنہ من را نصیب اللہ امنگ ٹولو تا دا ابو محظورا رضی اللہ تعالی عنہ من را نصیب اللہ کریم امنگ دے تکبر غرور نو ساتھ یا اللہ تزمنگ دے ٹولو نرازش یا اللہ تزمنگ دے ٹولو نرازش یا اللہ دے مدرسی معاونین اراکین مخلصین ملگری اللہ پا دنیا و پا آخرت خوشا لکی در آغلی دو جمعی دو رز ملمان اللہ پا دنیا و آخرت خوشا لکی یا رب یا رحم الراحمین اللہ دنیا گڑ گڑ کے دو مسلمانان و حفاظت و فرمائی اللہ دو دیا و زمان سور مشران وفات شوی دو طول و قبرنا منور معطر کی زمانگا یوڑیر محترم و معزز مشر دی مخ کی جمعہ باندے اگر دنیا نا تشریف آوری اکڑا یو خبر در تک مرنو دو خدای در ازاد پارا دی دعا منس کی درود شریف دیر دروائی سبا وائیو سبا وائیو خوزو تم ہوائی تاسی تم لرگانو تم زامنو تم سبا وائیو پا خدای قسم چی سک درود شریف ہوئی لوی علامہ ایدادا چی دیتا اللہ مرگ راولی دو جمعی پشپا بیراولی دو جمعی پا ورز بیراولی دا چی کم شخصیت دا الحاج سیراج سے او دا زمان دا صابر باچا صف داغوی والد محترم پا داغی مخ کی جمعہ باندے لارو پا خدای قسم پا خدای قسم پا خدای قسم داغ عمل او وظیفہ سوا درو شریف سوا 90 سال نزیت عمر خو پا خدای قسم دے چھ مخت دے قتل پا ورس پروتو ماول پا خدای دا خود سواللس سکالو زوان دے دا سور سپین مخ دا خیستہ ڈک پک مخ دا درو شریف برکت دے نو اللہ جل جلالہ دی اغتا اعلا مقام ور نصیب او اغت درود شریف دی رویلو اللہ دی منترا نصیب عرض مشری مکوئی عرض سکوئی زلالم ڈڑی تاو لالو ماول دا باچا سیبان دیر تیز خلق دی دی با ما جنازی دوڑان دیکھئی او زما قسم داو مل چو خدای دی جنازہ کی دی مقتدی پا صفت ورشم چو مام اللہ ور سر او بخی بعض جنازوں کی زان پا خدای بخی مرے خو اللہ بخلی دی جنازی پا برکت پا اللہ زان بخی نو عرض مشری مغاڑی سشے مشری مغاڑی خدای دی ما ابل اور دمو سازان در مل خدای دا مرگری برابر کی چو زما دا مشری اوز دی خپلو بچو تا حوالا کم دا زما روحانی بچی دی خدا علماء زما زوی غریب کم زور دی محمود الحسن اما مشری نشی کولے منگ مشری پرے خود اللہ تاسی پوشی مشرین پوشی خود خدای در ازاد پارا دا یو خبر در تکم چی چا مشری گختلی دا خدای لان دی غرزولی دی او چا چی مشری ندا گختی خدای سور کرے عزت ور کرے مقام ور کرے نو یا اللہ منگتا پخفل فضل و کرم سرا دا محبوب مینہ را نصیب کی خدا یا منگتا دا محبوب عشق را نصیب کی اللہ زبان مو دا غیبت نو ساتھی مینی سرا وی آمین یا اللہ دا غیبت نو ساتھی یا اللہ
خدایا د بدګمانی نه مو ساتي. را روانې جمعې ته به انشاءالله په دې بیان وي ها، بدګماني به نه کو انشاءالله، پارچا به څه کو خو ګمان به کو. الله دا وټونه خیر او عافیت سره سر ته ورسئ، د یو بل زړو پکې بد مکې، او تاسو هم کوشش کوئ هر چا سره دا ټینګې وعدې مه کوئ چې بیا یو سره وعده او بل سره وعده و انشاءالله ګورو به انشاءالله. څه وایي ګوري په دې نه ګناهګارېږئ ښا. هلته بیا تاله پرچه میلو شوه، یو بتۍ یو به دې خدای، یو بتۍ او بل به سوګي الله بای. بس هلته به فیصله کوه، د خیر فیصله کوه الله. مونږه د خیر مشرانو الله په مونږ باندې حکمرانان جوړ کړي، نیکان حکمرانان را ته راکړي الله. د دې ملک او د ټولو اسلامي ملکونو په منځ کې امن و امان راولي، حکمرانان معادلان کړي الله. د دې ټولو راغلو میلمنو حاجتونه پوره کړي. زمونږ یو دوست د هغې کور کې ارور بیمار دی د زړه، رب العالمین روغ صحت نصیب کړي. خدای چا د دعاګانو درخواست کړي الله د ټولو بیمارانو روغ صحت نصیب کړي الله. څوک قرضاري وي سړی زمونږ د قرضونو نه خلاص کړي الله. د دې راغلو میلمنو زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه.